شاهزیب خان تاسو نه زه یو دا پوښتنه کوم چې پرون خو دلته ډېر زیات ډاکټران راغلي وو. تا ته پته ده ډېر ایوارډونه چې کوم میلاو سو هغه د میډیکل فیلډ ته میلاو سو. نو د موږ چې کوم هسپتال لا په دغه شی تا ته څه فرق راځي یا تا ته داسې غه راځي چې دا موږ ته چې کوم ضرورت یې هغه موږ پوره کیږي که نه مو پوره کیږي؟ بالکل تا صحیح کوېسچن وکړلی. غټه خبر دا ده چې پرون په هاسپیټل شي چې کوم دی جنډولا ډي ایچ کیو هاسپیټل ده د علاقې په سطح باندې یو غټ هاسپیټل ده. نو هغه چې کوم امپلایز وو هغې ما ته دا وویله چې مطلب بره په هاسپیټل شي انجکشن نسته، ډاکټر خو نسته چې کوم هغه ایمرجنسي انجکشن یې به راتللې هغه انجکشن یې فلحال په موقع نسته. دلته په بازار شي هغه کسان پرون چې کوم زیاده تر ایوارډ میلاو سولی هغه د میډیکل فیلډ خلکو ته میلاو سولی. نو دومه غټه خبره دی سره چې کومه ده د موږ د کالج ده، د موږ مین ایشو چې کومه ده هغه د کالج ده. دا خلک ما ته رایسي ټورنمنټ ته رایسي، ما ته داسې یو بل ایونټ ته رایسي. دې نه علاوه که هاسپیټل ده هغه د ما مطلب بند ولاړ ده، که د کالج ده د ما بند ولاړ ده، د موږ د پښتنې ول هیڅوک نسته. شاهزیب خان تا نه به زه یو پوښتنه وکړه چې کوم پیسې دلته په پروګرامو باندې کیږي هغه د کیل په ذریعه باندې چې کوم پروګرامونه کیږي، هغه که د ایوارډ شو په ذریعه باندې کوم پروګرامونه کیږي، یا آیا هغه کم پروګرامونه دي چې په هغه شی د حکومت ته چې کوم له طرفه دو ته پیسې میلاویږي؟ دغو په پیسو باندې که موږ چېرته د بیډ بابا اکیډمي جوړه کړو لکه څرنګه ویلفیر مسعود ویلفیر اسوسییشن ده، وزیر ویلفیر اسوسییشن ده، ته په دغه باره چې که چېرته دا پیسې په دغه جې شی ولګېږي نو موږ قوم ته به څه غه میلاو سي ترقي؟ درس چل دا چې مطلب مسلې خو ډېرې زیاتې دي. دا خو موږ مخته دا یایو د سوشل میډیا، نن سبا خو د سوشل میډیا دور ده او دا موږ خاص کار د موږ چې کوم ملکان دي د موږ مشران دي د سره سره چې کوم سرکاري خلک دي هغو ته موږ دا سوال کوو چې دوی د موږ ته څه شی راکړي، یو ښه تعلیم دې راکړي، ایجوکیشن دې راکړي. دې نه علاوه چې دا کم پیسې موږ ته میلاویږي په کیلو باندې یا په غم باندې، بالکل دا د زندګۍ یو اکټیویټیز دي، دا د رواني، دا په یو دنیا شي په یو ځای شي نه درېږي. خو دې سره سره زه به تا ته یو بله خبر وکړم چې د موږ په پوره جنډولې شي یو سکاوټ پبلیک سکول ده. په وزیرستان ایریا شي څومره پرایویټ سکولان دي، د موږ یو پرایویټ سکاوټ پبلیک سکول نه علاوه د موږ یو پرایویټ سکول نسته. نو لہذا موږ ته د ایوارډ شو یا موږ ته د داسې غټو ایونټس یا موږ ته که هغه موږ په سینګرانو دا پیسې خرچ کوو یا په بل چا باندې خرچ کوو یا په دغه جنډولې شي داسې ټیلنټډ وړکي سته چې هغه باندې که چېرته موږ هغو ته ایجوکیشن ورکړو یا په دې باندې مطلب هغو ته موږ کتابونه واخلو یا د هغې د سکولانو فیسونه موږ تعلیمونه وکړي، نو بېشکه چې دغه خلک په مخ ته درومي او دا به د قوم نام چې کوم ده روشن کوي. شاهزیب خان د تعلیم هغه دې وکړه، تعلیم یو داسې شی ده چې هغه انسان ته یو روشنایي ور محسوس کوي. د موږ جنډولې چې کوم تا نام واخیستی چې انجینیر نظر انداز کړي دي کمران بیټنی انجینیر کمران خان چې دغه څه ډیګري نه ده کړې خو هغه باوجود د سره سکیل سته، د سره پریکټیکل هر شی سته. آیا ته دا محسوس کوې چې دا کم ایوارډ شو ورکړې ده په دغه شي کمران بیټنی نظر انداز کون تر کم حد پورې صحیح ده کم حد پورې نه ده صحیح؟ غټه خبر دا ده چې مطلب دا خو لکه د ایجوکیشن خبرې سره به ایجوکیشن په حوالې سره به زه وایم چې مطلب لکه نن سبا پوره دنیا په سکیل ایجوکیشن باندې لګیا ده. نو هغه د تا تیوري نه میټر کوي چې یاره تا سره تیوري سته یا نه سته، مطلب سکیل ایجوکیشن ده. اول په سر به زه تا ته د دې مثال داسې درکړم چې فار ایگزامپل یو ډاکټر ده، نو ډاکټر نه ته دا معلومات نه کوي چې یاره مطلب تا په کالج کې څومره مارکس راغلي یا تا په څرنګه هغه که تا ته یو ښه میډیسن درکوي نو ته هغه ډاکټر ته درومي. نو داسې کمران چې کوم ده هغه بالکل د جنډولې په سطح باندې د جنډولې نه دلې ورې لږ دي ډېره د ده قوم خدمت یې ښه کړی ده. مطلب لکه دلته څه مسله رایسي په ګریډ شی رایسي چې موږ ته ټانک یا ډي خان نه کوم داسې انجینیر رادرومي نو اول ځل باندې دی هلته رسېدلی او دی د ده قوم خدمت کوي. نو ما لکه تا ته اول وویل چې په دغې شو شي چې کوم د موږ انجینیر چې کوم د نظر انداز سوی ده دا یو زیاتی ده. په
په دې شي د موږ د ټیچر مین په دنیا شي چې کم زیاده تر لکه کالم نگار چې کم دا میرسلام استاد چې مشرق ټي وي چې د کلم هغه هم نظر انداز کړی ده نظر انداز شوی ده. نو دا ایوارډ یو داسې ایوارډ شوی ده چې مطلب هغه زیاده تر ما ته اول وویل چې داسې خلکو ته میلاو شوی ده چې هغه یو لیمیټ پهچان ده په معاشري کې یو لیمیټ پهچان ده او دا د دغه مستحق چې کم ده نه دي. په کار دا ده چې دا ایوارډ هغو خلکو ته میلاو شوی وای چې چا د قوم دپاره خدمت کړی ده یا خدمت کوي لګیا ده. لکه ما ته اوس د کمران مثال در کړلی چې ما ته ټانک یا ډیخانه انجینیر رادرومي نو اول دی ور رسېدلی او بره د هغه بریکر مسله یا د ټرانسفارمر مسله هغه د حل کړي. نو د داسې خلکو دپاره چې دغو خلکو د قوم دپاره قربانۍ کړي دي او کوي یې لګیا دي. ډیره مننه شاهزیب خان ته د خپل رای چې کوم هغه د موږ سره شیر کړو. ته په آخري شي زه به تا نه دا یو پوښتنه وکړه چې ته څه مخته داسې اقدام ورکوې چې دغه شي د بهتري راشي؟ غټه خبر خدا ده چې اول خو مین شی دا ده چې موږ دا یو چې هغه پړه لیکه خلک چې کم ده هغه دې راشي مخته، ځکه چې هغه کم د یونیورسټو سټوډنټان دي، چا سره سکیل ده، سکیل ایجوکیشن ده چا سره. دې نه علاوه غټه خبر دا ده چې دلته مطلب موږ ته د کالج مسله ده، د هاسپیټل مسله ده، نورې داسې ډېرې مسلې دي. یا هغه غریبانو خلکو سره یا یو داسې ارګنایز جوړ سي، یو داسې تنظیم جوړ سي چې هغې په وجه باندې چې کوم غریب خلک ته چې هغه د سکول د فیس د کتاب د قلم وس نه لري هغې سره دغه که کرنیل ده، که د موږ ملک ده، که د موږ سماجي کارکون ده، که د موږ ډاکټر ده چې هغه دغو خلکو سره مدد وکړي او دا خلک مخته راشي. دا نه چې مطلب یو د میډیکل ډیګري اخیستان دا چې داسې د کمال خبره نه ده، یا یو د انجینیرینګ ډیګري اخیستان داسې د کمال خبره نه ده. پوره دنیا شي خلک لګیا دي پی ایچ ډی خلکو وکړي. بل دې سره به زه اخیره شي دا خبره وکړه چې په دغه جنډولې شي د پی ایچ ډی کسان دي هغه هم نظر انداز شوي دي. لکه اول به زه د زاید خبره وکړه چې جنډولې شي فرست ټایم پی ایچ ډي چې کومه ده هغه کړې ده، زاید خان کړې ده، دویمه په شي انعام استاذ کړې ده. نو ګوره داسې خلک چې کوم ده دا بیا د قوم اساسي دي او داسې خلک نظر انداز کوان دا بیا د قوم دپاره چې کوم ده نقصان ده. ډیره مننه.